مختلف فونټونه شته. مثلا هغه ستاسو لپاره دي، مثلا که دا سریف فونټ دی، هغه سانس سریف فونټ دی. مثلا مختلف فونټونه تاسې وینئ په انټرنیټ کې شته، خو ټایمز نیو رومان چې ما تاسو ته یاد کړه هغه دغه ډیزاین په دا شکل دی. دا کوریر ټایپ دی. دا پوینټونه دا ایډیاټیک ټایپ پوینټونه دي، دا مه کاروئ تاسې، ځکه دا شی بیخي ورکوي، مخصوصا هغه فونټ ډېر ښایسته دی. د پاور پوینټ بیسکس کلر ډېر ښه دی، ځکه چې معمولا که د ایکسپرټس هم ویلي دي چې شین رنګ کې سپین خط ډېر ښه کولی شي چې ذهن ته ولاړ شي او کولی شي چې درک کړل شي. ډارک هم ښه کولی شي معمولا، خو د کوچني خونې لپاره که په کوچني ځای کې کنفرانس وي په تا پریزنټیشن ورکوي نو بیا سپینه صفحه او تور خط وي. مګر که چیرې دا ډېره غټه ساحه وه بیا تاسې د شین او سپین خط څخه کار واخلئ چې شین یې صفحه بیکګراونډ وي او سپین یې خط وي. په دې ترتیب سره تاسې کوشش مه کوئ دا رقم رنګونه استفاده نشي. مثلا لکه دا سور وي رنګ پکښې وځي، کالر بلایند سیستم پکښې راغلی وي، دا معمولا سترګې هم خرابوي او زیاتره یې کشش نه پیدا کوي په دې ترتیب. مثلا داسې هم دا هم ښه نه دی چې خط پکښې پټ وي او کنټراسټ یې منظم نه وي. په دې ترتیب سره که تاسې ورته وګورئ د دې کنټراسټ هم منظم نه دی. دا هغه شیان چې ستاسو لپاره یاداشت واوسي. لی آوټ که چیرې تاسې ورکوئ 3 څخه تر 4 بولټسه کاروای سي، کله بعضې ډېر کاري، خو همدا تقریبا هغه اوسطه اندازه ده چې تاسې په خپل سلایډونو کې کولی سي ځای پر ځای کړي. مثلا کوشش وسي چې دا هر سلایډ کې چې تاسې یاست آیټمونه باید ترې اندازې پر وسي، ډېر ازدحامي شکله یا ډېر زیات لیکنه پکښې کې موجوده ونه اوسي. ډېر کوچني کوچني وړوکي نکاتو کې چې راسي هغه به ډېره ښایسته راسي. مثلا که چیرې تاسې دې تصویر ته وګورئ مختلفو جهاتونو کې مختلف شیان ایښودل شوي دي چې دا ډېر د سلایډ چټلوي او ګونګوي، نو په دې خاطر باندې کوشش دا وسي چې مشخصا او اسانه درک کړای شي. انیمیشن مثلا ښه نظر دا دی چې انیمیشن کار نشي او که کاریږي هغه فیډ انیمیشن کار شي چې هغه مثلا سترګو ته تکلیف پیښ کړي او نه پر مخاطبینو باندې وغمیږي. د دې سره همدارنګه راځي تاسې ډاټا مثلا اږدئ، فیګرز یې مثلا تاسې ته معلوم دی منظم خپل تاسې ته انفارمیشن په دې ځای کې درکول شوی دی. مثلا بلو وي، کولډ، ریډ لکه وارم، ډارک لږ، انویزیبل کلر کې موجود اوسي، دون لغاتونه په جریان کې وي، ډېر ونه اوسي. مثلا په دې ترتیب سره موږ کولی شو یو نمونه یاداشت کړو او ریفرنس تاسې کوشش وکړئ چې هر فیګر چې ذکر کوئ ریفرنس باید موجود واوسي چې دا د کومې خوا څخه تاسې را اخیستی دي. خپل ځان چې تاسې اماده کوئ معمولا چې کله تاسې ورځئ کوشش کوئ چې د منځپانګې د موضوع د متن سره ډېره اشنایي باید تاسې ولرئ. سلایډونه مثلا په 5 برخو تقسیم کړئ، اول ډرافټ یې وګورئ چې تاسو لپاره نور هم اسانتیا پیدا کړي تر څو تاسو وکولای شئ په سمه توګه سره ادا کړئ. کوشش وکړئ چې اول ماک پریزنټیشن له ځانه سره ولرئ، ډیمو پریزنټیشن ولرئ، ریکارډ یې کړئ، ویې ګورئ چې په کوم ځای کې تاسې ستونزې لرئ او د سوالو د ځواب تحلیل له ځانه سره استفاده وکړئ، کار یې کړئ تر څو ستاسې اواز هر څه منظم په هغه ځای کې راشي. د هغه څخه وروسته خپل ټول اکویپمنټ وګورئ، سلایډ سره، سلایډ چینجر، پریزنټر، لیزر پوینټر، دا ټول هغه شیان دي چې مثلا کېدلی شي ستاسو په جریان د پریزنټیشن کې په کار راشي. لیپټاپ، یو اس بي او خپله دا ساحې ته ځای ته د مخه ورتګ به ستاسې لپاره یو پلس پوینټس وي چې تاسې به له ځانه سره ولرئ. ښه لباس واغوستل شي ځکه لباس ډېر مهم دی. ډریس کمیونیکیشن کولی شي ستاسې 80% اول امپریشن ښه خپور کړي. آفیشل لباس وي لکه څنګه چې لازم بلل کېږي انټرنیشنل لیول کې، په هغه ترتیب سره تاسې ورسره زیات کړئ. واقعا باید تاسې خوشبینه واوسئ. د خوشبینیتوب یو علت همدغه دی چې پازیټیو باید تاسې یاست تر څو تاسې هم پازیټیو امپریشن پر متقابل کسانو باندې وارد کړئ. نیگیټیو امپریشن که چیرې تاسې وارد کړئ یا نیگیټیویټي تاسې فضا رامنځته کړ، یوه علت به دا واوسي چې هغه د فهم قوه چې د دواړو په مقابل کې پرته ده هغه به له منځه ولاړه شي. نو
مثلا بعضې کمنټونه چې مثلا راځي کوشش کوئ تاسې اپالوجایز یا بخښنه ونه غواړئ. بعضې وایي چې مثلا هیله ده چې تاسې خسته سوي نه یاست یا مثلا ما در 3 بجو د سهاره کار کوئ یا څنګه، دا شان کوشش کوئ په خپل پریزنټیشن کې تاسې اوایډ کړئ، رایه نه ولئ او خپل په پریزنټیشن کې معمولا داخل اوسئ تر څو منظم سلسله برابر شي. ډیر زیات پریزنټیشن باندې پوینټر استفاده مه کوئ چې هر غړی پوینټر باندې استفاده کوي تر څو دید ورک کړي. نو ډیر منظم به تاسې ځئ چې کوم ځای ته ضرورت دی پر هماغه ځای پوینټر تاسې کاروئ، نور هغه څخه مخته ځئ. د ځان مثلا د ځان لپاره کوشش کوئ یو نوټ هم وساتئ، نوټ باید ستاسې سره معمولا عمومي در سره واوسي. ښه وینا چې شروع په کوي په ګډ ټاک سره شروع کړئ چې تر څو په صحیح توګه سره امپریشن وارد کړي. کوشش وکړئ چې سلایډ نمبر درته موجود اوسي او تاسې ته هغه تعداد د سلایډونو هم درته معلوم وي چې تقریبا ټوټل څونه سلایډونه تاسې عمومي له ځانه سره لرئ. دا هغه نکات دي چې ستاسو لپاره د پریزنټیشن په جریان کې لازم دي. نور داسې ورته انفارمیشن به هم ستاسو لپاره په دې ځای کې موجود وي، خو کوشش همدا اوسي چې هغه اساسي نکتې چې په دې ځای کې راغلي دي هغه ستاسو له ځان لپاره یاداشت نیسئ او بالاخره پر هغه مخته ځئ. د پوښتنو لپاره باید ځای تاسې ورکړئ، معمولا ځکه د پوښتنو ځای دی او ستاسو څخه به ډېر پروفیشنل او ایکسپرټ پوښتنې کیږي، خو هغه ټولې پوښتنې به تاسې یو ځل له ځانه سره له مخه هم په پری پراکټیس او ډیمو پراکټیس کې له ځانه سره اخیستي حل کړي تر څو تاسې له مخه د پوښتنو په ریل پراکټیکل ورلډ کې له ځان لپاره امادګي وختي نیولې واوسي.